وروسته له هغه چې د نایجیریا اوسیدونکی عمر فاروق عبدالمطلب د یوې امریکایي الوتکې د راغورځولو ناکامه هڅه وکړه. امریکا د ټولو هغو مسافرینو د پلټنې یا تلاشۍ کچه لوړه کړه چې د 14 هیوادونو څخه امریکا ته راځي، چې زیاتره یې د شمالي افریقا او منځني ختیځ هیوادونه دي. د امریکا د کورنیو امنیت اداره وایي چې د لوړې کچې د تلاشۍ به اوس د مسافرو لخوا د تهدید په اساس کیږي. دا پلټنه زیاتره په کشفي معلوماتو ولاړه ده چې له دې لارې څخه معلومیږي چې آیا یو مسافر د دوهم ځلې تلاشۍ لپاره اړتیا لري او که نه، او دا به نور هم د امریکایي مسافرو لپاره په نړیواله کچه د مسؤلیت فضا رامنځته کړي. دا په دې معنا ده چې د مسافرو پلټنه به د استخباراتي معلوماتو له مخې او د هغې شک له مخې چې د هغوی د سلوک پر بنسټ ولاړ وي ترسره کیږي. د بهرنیو چارو د وزارت ویان پی جی کرولی وایي چې د یادو شویو 14 هیوادونو په ګډون ډیر هیوادونه په دې لاره کې د امریکا سره همکاري کوي. موږ اوس د دې نویو طرحو په پیلولو سره مطمئنه یو. د دې نویو لارو څخه به زیاتره یې په هوایي ډګرونو کې ولیدل شي او ځینې به یې په سترګو نه لیدل کیږي او د امنیتي تدابیرو بېلابېلې درجې به موجودې وي. د عبدالمطلب په هکله چارواکو دا رپورټونه ترلاسه کړي وو چې د تروریزم سره یې تړاو درلود، خو د هغه نوم د هغو مشکوکو کسانو په لیست کې نه و چې ښایي د پلټونکو پام یې ځان ته اړولی وای. رالف بشام د امریکا د مخفي ادارې یو تن پخوانی مشر دی. هغه وایي چې خلک او هوایی شرکتونه د مسؤونو سفرونو لپاره باید لارې چارې ومومي. دا یوه ستونزه ده. دا مسله تل د داخلي امنیت د ادارې سره مطرح شوي. موږ کولی شو چې خپل سرحدونه وتړو په هماغه شان چې د سپتمبر د 12 نیټې څخه وروسته وتړل شول، خو د هغه اقتصادي زیان به زموږ لپاره ډیر زیات وي. بشام وایي په پای کې هوایی شرکتونه د دې لپاره چې تروریستان ونه شي کولای چې الوتکو ته پورته شي کلیدي رول لوبوي. هوایی شرکتونه د ترانسپورتي امنیت ادارې د غوښتنو او د هغوی د تلاشۍ له طریقو سره ډېر آشنا دي، او دوی هغه کسان دي چې د الوتکې دروازې بندوي او مسافرینو ته د سفر کولو اجازه ورکوي. د کرسمس په ورځ د ناکامه تروریستي برید څخه وروسته جمهور رئیس باراک اوباما وویل چې چارواکي د استخباراتي معلوماتو په تنظیمولو او درکولو کې چې کیدای شوی د برید مخنیوی شوی وای ناکامه پاتې شول. هغه د هوایی شرکتونو د امنیت د بیا کتنې امر ورکړ چې په نتیجه کې نوې لارې وموندل شوې. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.